د سیاسي ګوندونو لخوا پر حکومت د راتلونکو ټاکنو د باطلولو او د واک د دوام تور د کابل مشورې پرته د سولې لپاره له طالبانو سره د بهرنیانو مستقیمې خبرې نامشروع ګڼل او اخوان المسلمین د مصر د لنډمهالې ادارې پر ضد د پراخو لازمینو تیاری نیسي. درنو لیدونکو سلام، د کابل نیوز د دې ساعت خبری سرویس ته خرغلاست. نن یک شنبه د روان لمریز کال د چنګاښ میاشتې درویشتمه نېټه ده چې د میلادي کال د جولای له څوارلسمې نېټې سره سمون لري. پام وکړئ بشپړو خبرونو ته، وایانده شاهین نیمګړی. د سیاسي ګوندونو شورا افغان حکومت د راتلونکو ټاکنو د باطلولو او د واک د دوام پر هڅو تورن کړ. د دې شورا مشرانو اعلان وکړ چې حکومت له امریکا سره د امنیتي تړون په ځنډولو سره د امتیاز په لټه کې دی او د لویې جرګې په جوړولو غواړي د واک د دوام په هدف راتلونکي ټول ټاکنې باطلې کړي. خو ولسمشری ماڼۍ وایي یادو ډلو په تېره مشورتي جرګه کې هم ورته نظر درلود او غواړي کابل په پټو سترګو او یو اړخیزه توګه له امریکا سره امنیتي تړون لاسلیک کړي. د سیاسي ګوندونو او ائتلافونو شورا د ولسمشریزو ټاکنو د باطلولو او لویې جرګې د ترسره کولو له هڅو اندېښنه څرګنده کړه. د دغې شورا غړي وایي چې حکومت د ولسوالیو د شوراګانو په ټاکنو په ترسره کېدو کې پاملرنه نه کوي او د همګړۍ د لویې جرګې نیمایي حاضر غړي بشپړ نه دي او ترسره کول یې هم غیر قانوني دي. په داسې حال کې چې ولسمشر کرزي په خپلو ویناو کې تل د رڼو ټاکنو په ترسره کېدو ټینګار کړی، د سیاسي ګوندونو او ائتلافونو د همکارۍ شورا بایي چې ولسمشر د دغه شان جرګې په ترسره کولو سره د راتلونکو ټاکنو د باطلېدو او په هیواد کې د واک د دوام په هڅه کې دی. ظاهرا هدف آن تصمیمگیری راجع به پیمان امنیتی با ایالات متحده امریکا بوده، اما قرار معلوم هدف اصلی حکومت از این اقدام تلاش برای ابطال انتخابات و تداوم غیر قانونی دوره کاری تیم حاکم می باشد. لوی جرگه مطابق به احکام قانون اساسی دایر شده نمی تواند. به هر ترتیب باشه امی خود نفس جرگه های عنعنوی در راستای منافع ملی افغانستان و مبتنی به قانون اساسی افغانستان نیست. د سیاسي ګوندونو او ائتلافونو د همکارۍ شورا غړي له دولت څخه غواړي چې د لویې جرګې د ترسره کولو لپاره هڅې ودروي او له امریکا سره د امنیتي تړون په اړه مشوره له ملي شورا سره شریکه کړي. د دغو ګوندونو په وینا حکومت د امتیازاتو ترلاسه کولو لپاره له امریکا سره د امنیتي تړون لاسلیک ځنډوي. این تأخیر فقط به خاطر است که حکومت میخواه از امریکایی‌ها امتیاز بگیره تا اینکه بتانه کاندید مورد نظر خود اونا امریکایی ها پشتیبانی کاندید مورد نظر حکومت فعلی را داشته باشند. امریکا هم بهانه جویی میکنه. آقای کرزی بالاخره یک شخص است و افغانستان یک کشور است با تاریخ بزرگ و این کشور ادامه خواهد داشت. اگر اونا دنبال بهانه جویی نیستن، نباید به خاطر عملکرد یک شخصی که نو ماه دیگه بالاخره از قدرتش بیشتر نمانده اونا گزینه صفر مطرح بسازند. په همدې حال کې د ولسمشر کرزي ویان وایي یادی ډلې غواړي حکومت د افغانستان له شرایطو او ګټو په پټو سترګو په یوه اړخیزه توګه له امریکا سره امنیتي تړون لاسلیک کړي. ایمل فیضي وایي یادو ډلو او ګوندونو په تېره مشورتي جرګه کې هم له دې امله مخالفت وکړ چې ولسمشر د دغې جرګې په واسطه خپل قدرت غځوي، خو د جرګې پروسې او نتایجو وښوده چې له دغې پروسې څخه یې تعبیر ناسم و. دغه شایعات ټول بی اساسه دي. موږ یې په کلکه ردوو او وایو چې راتلونکې لویه جرګه به یوازې او یوازې په دې اړه تصمیم نیسي چې د امریکې سره امنیتي موافقتنامه امضا سي او که نه سي. آیا دا د افغانستان په خیر ده، په ګټه ده او که نه؟ په دې اړه به د افغانستان ملت تصمیم نیسي او دې لویې جرګې ته به د افغانستان د ګوټ ګوټ څخه خلک راځي. افغانان به د افغانستان د ټولو ولایتونو څخه په دې لویه جرګه کې اشتراک کوي. خو ځینې عناصر په داخل کې او په بهر کې غواړي چې لویه جرګه بدنامه کړي او لویه جرګه زموږ چې الترین مظهر دی د خلکو د ارادې دغه بدنامه سي او دغه نوم تخریب کړي. په همدې خاطر ځینې اتهامات او داسې ادعاوې لري چې ګواکې جمهور رئیس حامد کرزی غواړي چې د لویې جرګې په دایرولو سره خپل د قدرت لمنه وغځوي.
د افغانستان د سیاسي ګوندونو او ائتلافونو د همکارۍ شورا په داسې حال کې چې له دودیزې جرګې څخه خپل اندېښنه څرګندوي وایي چې ولسمشر کرزی د امنیتي تړون د لاسلیک پر سر د مشرانو د نظریاتو او توافقاتو د راټولولو لپاره د دودیزې لویې جرګې په ترسره کولو ټینګار کوي. د افغان حکومت له مشورې پرته د سولې په تړاو د قطر دفتر په څیر بدیلې لارې د منلو وړ نه دي. د بهرنیو چارو وزارت وایي هیچا ته به هم اجازه ورنه کړي چې د سولې تر نامه لاندې خپل سیاسي اهداف پلي کړي او د کابل له مشورې پرته له طالبانو سره نیغ په نیغه خبرې وکړي. بلخوا یاد وزارت وایي سپینې ماڼۍ تر اوسه له افغانستانه د خپلو ټولو سرتیرو د وتلو په اړه له کابل سره خبرې اترې نه دي کړي. په قطر کې طالبانو ته د دفتر پرانیستل کېدو د بڼې په وړاندې د افغان حکومت له مخالفت وروسته د متحده ایالاتو او طالبانو د خبرو پیل شوې لړۍ په هماغه لومړیو کې وشلې ده. د دغه دفتر پر وړاندې د کابل نیوکه دا وه چې له شوې هوکړې خلاف پرانیستل شوی او په همدې غبرګون د کابل او واشنګټن تر نندرې وروسته اوس د دغه دفتر مرکچیان هم دغه دفتر ته نه ورځي. امریکا وایي که د قطر دفتر خبرې بریالۍ نه شي نو سپینه ماڼۍ به د سولې بهیر د بریالي کولو په هدف بدیله لار ولټوي، خو د بهرنیو چارو وزارت د افغان حکومت له مشورې پرته د قطر دفتر په څیر د سولې هره بدیله لار د نه منلو وړ بولي. که چیرته داسې هڅه کېږي چې د دې اصولو او شرایطو نه بیرون کومه پروسه پیل شي او یا کوم مذاکرات ترسره شي چې په هغه کې د افغانستان دولت د رهبری نقش ونه لري او یا د افغانستان د دولت تر مالکیت لاندې دا پروسه نه وي، د افغانستان دولت د هغه سره موافقه نه لري او هیچ چاته به اجازه ورنه کړي چې د سولې پروسه د شومو اهدافو دپاره وکارول شي. د بهرنیو چارو وزارت وایي امریکا له افغانستان سره ستراتیژیک تړون ته ژمنه ده، خو تر دې دمه یې په افغانستان کې د پاتې کېدونکو سرتیرو د صفر انتخاب په تړاو څه نه دي ویلي. هیچ عسکر ایالات متحده امریکا در افغانستان حضور نداشته باشه، تا به حال به صورت رسمی در هیچ سطح با دولت افغانستان مطرح نشده. گزارش های مطبوعاتی را که شما به اونا اشاره کردین ما هم خواندیم و در مورد گزارش ها شنیدیم، اما این موضوع تا به حال به صورت رسمی با دولت افغانستان مطرح نشده. بلخوا د بهرنیو چارو وزارت وایي هغه ریپورټونه هم رد کړل چې افغان ډیپلوماتان په بهرنیو هیوادونو کې د دندو له پای ته رسېدو وروسته بیرته افغانستان ته نه راستنیږي. د بهرنیو چارو وزارت د نیویارک تایمز ورځپاڼې د جولای د 12 نیټې هغه راپور په کلکه ردوي چې په هغه کې په غلطه ادعا شوې چې ګواکې د افغانستان 80% نه زیات ډیپلوماتان چې په بهر کې مقرر دي د خپلې وظیفې د خپلو وظیفو د ختمېدو نه وروسته هیواد ته نه راستنیږي. دا یو کاملا غلط راپور ده، د غلطو ارقامو او د غلطو احصایو په اساس باندې لیکل شوی. د بهرنیو چارو وزارت وایي په د خبري ناسته کې د افغان ځواکونو د روزنې په برخه کې د هند رول مهم وباله، خو وی ویل چې کابل اجازه نه ورکوي چې خاورې د ګاونډیو هیوادونو پر ضد وکارول شي. امریکایي پوځیان به هیڅکله هم افغانستان یوازې پرېنږدي. د افغانستان او پاکستان لپاره د امریکا ځانګړی استازی وایي چې هیواد به له 2014 میلادي کال وروسته هم خپل یو شمېر سرتیري په افغانستان کې پرېږدي. بلخوا د امریکایي رسنیو مسؤلان وایي واشنګټن باید په افغانستان کې د پاتې کېدونکو سرتیرو پر سر له کابل سره یوې هوکړې ته ورسیږي. د افغانستان او پاکستان لپاره د امریکا ځانګړي استازي تیره اونۍ د امریکا په مشرانو جرګه کې په ډاګه کړه چې هیواد به یې له 2014 میلادي کال وروسته هم په افغانستان کې پاتې کیږي. جیمز ډوبنز دغه څرګندونې وروسته له هغې وکړې کله چې نیویارک ټایمز په خپله وروستي مقاله کې ویلي وو باراک اوباما له افغانستانه د امریکایي پوځیانو پر ژر وتلو غور کوي. امریکا نن سبا په دې فکر کې ده چې د افغان حکومت له موافقې سره سم دغلته خپل پوځي حضور نور هم اوږد کړي. افغانان په رښتیا هم موږ ته اړتیا لري. ډېری افغانان د دې غوښتونکي دي چې موږ هلته پاتې شو او موږ هم ورسره ژمنه کړې چې هلته به پاتې کیږو. د ځینو لویدیځو رسنیو مسؤولان وایي امریکا باید په افغانستان کې د امریکایي پوځیانو د پاتې کېدو په هدف د کابل د موافقې مطابق هلې ځلې زیاتې کړي. خورا اړینه ده چې په یوه هیواد کې د خپلو پوځیانو تر مشتېدو مخکې له افغانانو سره مشوره وشي.
یعنی دا چې هغوی له پوځیانو څه غواړي چې باید ترسره یې کړي، افغانان بندیان کړي، شپنیو عملیاتو ته دوام ورکړي او یا د بی پیلوټ الوتکو بریدونه زیات کړي. د معمول په توګه له افغانستان سره د مرستو دوام لپاره اړینه ده چې هلته په زرګونو پوځیان پاتې شي، او د دې دلیل هیڅ نه لیدل کېږي چې دغه دواړه اړخونه یو له بله جلا شي. د افغانستان په یولس کلنه جګړه کې تر دا مهاله د امریکا 2000 پوځیان وژل شوي دي. د ریپورټونو له مخې هغه کسان هم اوس مهال په سختو رواني ناروغیو وخته دي چې په عراق او افغانستان کې پوځي ماموریتونه ترسره کړي دي. امریکا په افغانستان کې د خپلو پوځیانو پر پاتې کېدو په داسې حال کې ټینګار کوي چې د ملګرو ملتونو د ریپورټ له مخې د امریکایي پوځیانو له لورې د ملکي مرګ ژوبلې مسأله په خپل حال پاتې ده. بل پلاو مشرانو جرګه وایي کابل او واشنگتن باید په افغانستان کې د پاتې کېدونکو پوځیانو په اړه وضاحت ورکړي. د مشرانو جرګې ځینې غړي وایي یو شمېر افغان چارواکي هڅه کوي چې له 2014 میلادي کال وروسته په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو د اوسېدو موده وغځوي. تېره اونۍ امریکایي چارواکو وویل چې له افغانستانه د خپلو سرتېرو د ایستلو په اړه غور کوي، خو اوس یې دغه پرېکړه د کابل تر هوکړې مشروطه کړې ده. له 2014 کال مخکې او یا هم د دغه کال په درشل کې د بهرنۍ ځواکونو د وتلو په تړاو ریپورټونه هغه موضوع ده چې نن سبا یې د رسنیو پام ځان ته اړولی دی. د مشرانو جرګې یو شمېر سناتوران وایي د کورنیو چارو وزیر د شنبې ورځې له څرګندونو ښکاري چې له 2014 کال وروسته په افغانستان کې د بهرنۍ ځواکونو شتون اړین بلل کېږي. غلام اشتباه پتنګ په یو خبري کانفرنس کې اندېښنه ښودلې چې په دې وروستیو کې د وسلوالو بریدونو کې د افغان پوځیانو د مرګ ژوبلې پېښې ډېرې شوې دي. په ورته مهال دغو سناتورانو غوښتنه وکړه چې کابل او نړیواله ټولنه دغلته د خپلو پاتې کېدونکو او وتونکو سرتېرو د شمېر په تړاو باید وضاحت وړاندې کړي. ایالات متحده امریکا هر چه عاجلتر آمادگی خود خود بعد از سال 2014 تا نگرانی مردم افغانستان رفع شود. یک روز میگه ما در کنار شما میمانیم، یک روز میگه که ما سربازان خود در افغانستان صفر میسازیم. پس بنابراین برای یک کشوری مثل آمریکا، برای مسئولینش، برای سربازایش، برای قماندانی آمریکایی که در اینجا آمده بسیار ننگ است که یک روز بگویم ما در کنار مردم افغانستان هستیم و میمانیم و یک روز از طرز طالبان بگویم که ما سربازان خود تا سال 2014 در افغانستان به صفر میرسانیم. په ورته مهال د مشرانو جرګې یو شمېر غړي تور لګوي چې ګڼې د وروستیو نامنیو اصلي سرچینې درېګونې قوې او دولتي کړی دي، خو ځینو نورو سناتورانو د دغې مسلې پر وړاندې غبرګون وښود. آقای کنو میگه در افغانستان واقعا یک قویش نیکی از سه قویش اکثریت ازش فاسد ترین افراد دنیا هستن که در اینجا جمع شده، جز یک تعدادش که واقعا در اینجا کار میکنه و میخواه به مردم دلش بدتر میسازه و وجدان داره، اما اکثریتش جز فساد، جز چور چپاول، غصب دیگه چه. اگر نمونه بخوایم نمونه داریم، از مشران جرگیشه گرفته تا از ولیسی جرگیشه گرفته، در اختطاف، در دزدی، بازی شرمانه میره صحبت میکنه که ما نیستی بیا ایره باید ببینید، ایره باید تفکیر بکنید. باره از زیما، باره از زیما، شما همه را از یک سر چیز نکنید. خواهی شما مسئله تونمی است که شما خوب و خوب بگوین، خراب و خراب، شما فاسد فاسد بگوین، کسی که آهنگ فساد را نداره و در راستای مبارزه با فساد مرد فساد کار میکنه رو بگوین که آهنگ بگوین. د افغان سناتورانو د غوښتنې په داسې حال کې دي چې د کابل او اسلام آباد لپاره د امریکا ځانګړي استازي ویلي چې له 2014 کال وروسته به هم یو شمېر سرتېري په افغانستان کې پاتې شي. فرانسوي چارواکو اعلان وکړ چې افغانستان د فرانسوي سرتېرو لپاره د تمرین او نوو وسلو د ازمایښت غوره ځای و. فرانسوي لومند ورځپاڼې رپورټ ورکړی چې 6000 فرانسوي پوځیانو په افغانستان کې قیصر توپونه، ټایګر هلیکوپټرې، بی پیلوټ الوتکې او نور پرمختللي تجهیزات او وسلې زده کړې دي. د فرانسې د مشرانو جرګې د رپورټ له مخې پاریس وکړای شول په افغان جګړه کې د ګډون له لارې د ناټو او متحدانو په کچه خپل باور او نفوذ زیات کړي. لومون فرانسوي ورځپاڼې په خپل ځانګړې ګڼه کې چې معاصرو ژیو ستراتیژیکو مسایلو ته ځانګړې شوې د فرانسوي پوځ د بدلون لسیزې تر عنوان لاندې لیکلي چې فرانسوي ځواکونو د افغانستان په جګړه کې خپلې ټولې مډرنې وسلې تجربه کړې دي. د فرانسې پخواني ولسمشر نیکولای سرکوزي ته 2012 کال په جنوري میاشت کې له افغانستان څخه د فرانسوي ځواکونو د ژر وتلو اعلان وکړ او د دغه هیواد نوي ولسمشر فرانسوا اولاند دغې لړۍ ته چټکتیا ور وبخله. لومون ورځپاڼه لیکي چې د فرانسې
ځمکني پاوز په افغانستان کې خپل د مسلکي کېدو دنده په ښه توګه ترسره کړل. په ټوله کې په افغانستان کې 6000 فرانسوي سرتیري په دندو ګمارل شوي او د سختو عملیاتو تمرینونه ترسره کړل. د پوځ روغتیایي سیستم د دویم ځل لپاره تنظیم شو او د افغان سرتیرو د ژغورنې سیستم یې افګا ونوموه. دغو عملیاتو د ځوانو افسرانو یو نسل ترتیب کړ. لومونډ لیکلي چې د افغانستان جګړه د فرانسې لپاره د 3.5 میلیارد یورو په قیمت تمامه شوه، خو د فرانسې د مشرانو جرګې د رپورټ له مخې په دغه جګړه کې فرانسې چې یوازې خپله 15% ځواکونه په افغانستان کې په جګړه ایز ماموریت ګمارلي وو، وکړای شول د ناټو او متحدانو په کچه خپل باور او نفوذ ډیر زیات کړي. د فرانسوي سرتیرو په اند د افغانستان جګړې د فرانسوي ځواکونو پر روحیې او انګیزې مثبت اغیزه درلوده او د قیصر توپونو، ټایګر هلیکوپټرو، بې پلوټه الوتکو، تاکتیک او نورو پرمختللو وسلو تجهیزاتو د ازمایښت لپاره له ټکنالوژیک پلوه یو ښه موقع وه. په همدې حال کې د فرانسې د پارلمان غړي وایي چې په خواشینۍ سره د افغانستان په جګړه کې د استخباراتو کنټرول یوازې د امریکایانو په لاس کې و. افغان پوځي کارپوهان وایي بهرنیو ځواکونو د افغانستان په جګړه کې په 2001 کال کې د ترهګرۍ ضد عملیاتو له پیل راهیسې تر اوسه خپلې ټولې سپکې او درندې وسلې وکارولې او دغه جګړه یې د ملکي وګړو په تلفاتو سره له اصلي لوري بلې خواته یووړه. پس اونا به خاطر مبارزه با تروریست و با القاعده و برای امنیت و بالاخره برای ثبات در کشور نیامده، به خاطر آمده که اما وسایت خود و اما تیاره به سرنشین خود بیارن اینجا آزمایش کنن. اگر این رقم باشه متاسف هستم از ایزارات از اینا. نه تنها فرانسه بلکه اکثر کشورهای غرب و همه قدرتهای استکباری دنیا افغانستان را یک لابراتوار و یک آزمایشگاه برای تجهیزات زمینی و هوایی و موشک های دوربردشان قرار دادند. فرانسه په داسې حال کې د افغانستان له جګړې څخه د خپلو مډرنو وسلو د تمرین په توګه یادونه کوي چې افغان ولسمشر په دې وروستیو کې امریکایي او ناټو ځواکونه د هیواد په استوګنو سیمو کې د مرګونو وسلو او جګړیزو الوتکو له کارونې منع کړي دي. د امنیتي ادارو نه پاملرنې د اکمالاتي کاروانونو امنیت له ګواښ سره مخ کړی دی. د ولسي جرګې د کورنۍ امنیت کمیسون په لویو لارو کې د عامه ساتنې سرتیري له مافیایي ډلو سره په جوړجاړي تورن کړل، خو د کورنیو چارو وزارت د عامه ساتنې معینیت وایي په لویو لارو د اکمالاتي کاروانونو امنیتي خوندیتوب یوازې د دې ادارې دنده نه ده. په لویو لارو د اکمالاتي کاروانونو پر وړاندې په پیښو ستونزو کې د ملامتۍ ګوته تر ډیره افغان امنیتي ځواکونو ته نیول کیږي. د ولسي جرګې د کورنۍ امنیت کمیسون له افغان سوداګریزو شرکتونو سره په همدې تړاو د عامه ساتنې ریاست چارواکي وپوښتل. د سوداګرۍ او صنایعو خوني استازي وایي د عامه ساتنې سرتیري نشي کولی چې په سمه توګه په لویو لارو کې د اکمالاتي کاروانونو امنیت خوندي کړي. وجود داره وقتی که یک موتر از اینا در میگیره، تعداد از اینا در میگیره، هیچ کس حاضر نیست که امیر تصدیق کنه که این جنس از اینا در گرفته با آتش کشیده شده. اگر شما وزارت داخله هم مراجعه میکنید میگه ما چنین تصدیق را بر شما نمیتیم و آیساف هم و ناتو هم از شما میخواه که شما یک کس ایره تصدیق بکنه، بنابراین به خاطر که از جریمه ها خلاص شود. موږ دو موتر په شیخابات کې د پوستې نه 200 متره ما موتروان پیشترنګ پورې تړل شوی، بیا موټر ته ور چول شوی، اوس هم نه دی راوښکلی، اوس ور روان دی، اوس د موټر نه موټروان را وباسي. بل موټر مې داسې شوی، پولیسو مې موټروان ویشتلی، محافظت عامې هغه پولیس ورته ناست دی، موټر یې غزنی ته بولی، اوس هلته ما نماینده ته داسې وایي چې $1500 راکه تا موټر ما راوستلی. ولسی جرګې په خورا توندو ټکو امنیتي ځواکونه پړه بلل چې ګوند خپل مسؤلیت ته یې پام نه دی کړی، له چلوونکو یې ناقانونه پیسې اخیستې او د اکمالاتي کاروانونو امنیت یې نه دی نیولی. و امروز مه نمیخوایم سوال جواب بکنی رئیس، اینجگاه شما تصمیم بگیریم و تصمیم خود به مردم افغانستان معرفی بکنیم. په دې باندې جواب شوه چې ولې نن موږ د وزارت دفاع نماینده را غوښتې دی، ولې نه راځي؟ حتمي څه پکې شته چې نه راځي؟ من نن وزیر داخله را غوښتی دی، نه راځي؟ ولې نه راځي؟ حتمي څه پکې شته چې نه راځي؟ د کورنیو چارو وزارت د عامه ساتنې معین په وار له خپل دې دریځ نه دفاع کوله چې د لارو امنیت یې دنده نه ده او دوی یوازې د کاروانونو د بدرګي مسؤلیت لري. عملیاتی خاص را که باید اجرا کنه این وظیفه ما نیست. وظیفه ما بدرقه
قطارها هست که ما قطارها را توسط پلیس محافظت عامه ما یار باید بدرقه کنیم. عدم حضور وزرای محترم در اینجا مورد اعتراض جدی قرار گرفت. واقعا ما امیدوار هستیم که در جلسات بعدی مطابق فیصله کمیسیون ها و جلسه عمومی در جلسات حضور پیدا بکنند. در مساتن زواگونو تحال در اکمالاتی کاروانونو در لیگ دنده و سپارل شوچی در ولسمشر در فرمان لمخی خصوصی امنیتی کمپانی لغو و گرزول شوی او در هغوی چاری در مساتن پولیسو تا و سپارل شوی. لفصات سرا در مبارزه اداره دو با بریخنا وزیر در اختلاس دوسی در چیرل و غختن وکده. دیاد اداره رئیس و اسماعیل خان څو کاله مخکې د هرات له ګمرکه 40 میلیون ډالره په غیر قانوني ډول استلی چې د اختلاس دوسیه نه حل پاتې ده. عزیز الله الدین وای له اسماعیل خان سره کوم سیاسي مخالفت نه لري، بلکې دغه مسله د نوموړي یوه جرمي قضیه ده چې باید قضایي ادارې په تړاو اقدام وکړي. له فساد سره د مبارزې عالي ادارې څمو د مخکې د هرات د یو شمیر پخوانیو چارواکو په ګډون د اوبو برېښنا وزیر اسماعیل خان د اختلاس مسئله را برسېره کړه. د یادې ادارې رئیس وایي اسماعیل خان کلونه مخکې په هرات ولایت کې د خپل والیتوب پر مهال د دغه ولایت له ګمرکه 40 میلیون ډالره په غیر قانوني توګه راایستلي دي. عزیز الله الدین له کابل نیوز سره په یوه ځانګړې مرکه کې وویل په داسې حال کې چې د نوموړي په تړاو یې ټول اسناد قضایي ادارو ته سپارلي، ولې تر اوسه لا هم دغه دوسیه په خپل حال پاتې ده. لودین تر دې څو ځله مخکې هم د اوبو برېښنا وزیر د دغه دوسیې د څېړلو او تعقیب غوښتنه کړې وه، خو له څه ځنډ وروسته یو ځل بیا په دې تړاو د جدیت غوښتنه وکړه. او یک دفعه سب یک دوسیه داره 24 میلیون ډالر که از بانک میخواست بکشه. ما به رئیس جمهور تلفن کردم. رئیس اسماعیل خان، بله، به رئیس جمهور تلفن کردم. آقای اشرف غنی احمدزی وقت رئیس چیز بود، وزیر مالیه، او را به کابل روان کرد. دید آقای اشرف غنی که کتابا را دست داده از بانک 24 میلیون دلار به نام آقای احمد محمود میخواد بکشه. اونمو پیسه را گرفت، احمدزی آورد که خود کابل. او پیسی بود که از گمرکات هرات جمع شده بود. او وقت امیر مقتدر هرات بود، امیر مقتدر نصف افغانستان بود، مثل که تاله است. لودین وی د اسماعیل خان د اختلاس مسئله له سپړلو وروسته نوموړي یې پر کور لاسي بمونه هم غورځولي دي. لودین وی له اسماعیل خان سره کوم سیاسي مخالفت نه لري، بلکې دغه مسئله د نوموړي یوه جرمي قضیه ده چې باید اړوندې ادارې یې په تړاو جدي اقدامات وکړي. ای پیسه را که کشید باز بعد شوی دخاری به بم انداخت. نزدیک ما و برادرام فامیل کرو کشته بود. بم هم توسط ازی کسایی هم که دا انداخته اونام شناسایی شده. ایتای مختلف رفتن از کابل شناسایی کردن که کی انداخته بمه. چی مخالفت با او؟ دوم دوسی بود مبارزه با فساد اداری مقرر شدم. خانه بود از عبدالمجید خان زابولی که ایر اسناد موجود داره، امیال بچایش نوشته کرده که جناب امیر صاحب ای پیسه را، ای خانه را بابمه که 20 میلیون یا 40 میلیون دلار قیمت داره به ملت افغانستان بخشیده. شما چی گفته ای را به نام خود کردین یا به نام خانم خود کردین؟ جنجالا سر مسائل جرمی است. این تلف شدن حق مردم است. من هیچ مخالفت سیاسی به او ندارم. ډېره هڅه مو وکړه چې د اوبو برېښنا له وزیر اسماعیل خان څخه د همدغې موضوع په تړاو نظر ترلاسه کړو، خو له هڅو سره سره بریالي نه شو. بیا هم ښه راغلاست. په مصر کې د اخوان المسلمین ګوند پراخو لاریونو لپاره تیاری نیسي. د یاد ګوند پلویانو خبرداری ورکړی چې پوځ او موقته اداره د دوی په وړاندې له حده وتلې کارونه کوي چې دوی نور د زغم توان نه لري. دا په داسې حال کې ده چې یوه ورځ مخکې د مصر لوی څارنوالی اعلان وکړ چې د مرسي په ګډون د یادې ډلې د کسانو په اړه شوي شکایتونه به څېړي. د یک شنبې په ورځ په مصر کې د اخوان المسلمین ګوند کسانو یو ځل بیا خبرداری ورکړ چې د پوځ او لنډمهالې ادارې په وړاندې به پراخ لاریونونه راوباسي. د دې ګوند پلویان وایي چې پوځ او موقته اداره د دوی په وړاندې له حده وتلې کارونه کوي چې دوی نور د زغم توان نه لري. موږ غواړو چې د پوځ مشر ته یو پیغام واستوو چې د خلکو غږ ولې نه اوري او یوازې خپل پلانونه عملي کوي. لږ د دې میدان ته هم راوګوري چې دلته څه تیریږي. جنرال سیسی ته هغه څوک چې مرسي وټاکه بیا څنګه کولی شي د هغې پر وړاندې کودتا وکړي؟ په دا سال کې چې هغې د خپلې دورې یو کال هم نه و پوره کړی، نو تمه لرو چې هغه بیرته قدرت ته راولي.
دا په داسې حال کې ده چې د مصر لوی څارنوالۍ یو ورځ دمخه اعلان کړی چې د مرسي او اخوان المسلمین ډلې د نورو کسانو په وړاندې به شوي شکایتونه څیړي. څارنوالۍ وایي چې جاسوسي پاڅون ته د خلکو اړ کول، د معترضانو وژنه، د پوځ په پوستو بریدونه او د هیواد اقتصاد ته زیان رسول هغه تورونه دي چې په مرسي او اداره یې لګول شوي دي. دوی په خپل بیان کې نه دي ویلي چې یاد شکایتونه چا کړي، خو زیاته کړې ده چې د مرسي په ګډون به تورن کسان تر پوښتنو ګروېږونو لاندې راولي. د یادولو ده چې د مصر موقتي ادارې په دې اړه څه نه دي ویلي، خو له دې دمخه د بهرنیو چارو وزارت ویلي چې مرسي په امن ځای کې ساتل کېږي. د عراق ځینې برخې یو ځل بیا هم د خونړیو چاودنو شاهدې وې. د پولیسو له قوله د پلازمېنې بغداد و جوماتونو ته څېرمه چاودنې شوي چې ویشت تنه پکې مړه او لسګونه نور ټپیان شوي دي. له یادو چاودنو څو شېبې وروسته د یو ځانمرګ برید له امله چې د جنازې په مراسمو ترسره شو، درې تنه مړه او ګڼ نور ټپیان شول. د دې یو ورځ مخکې هم د دغه هېواد شمالي ښار کرکوک د دوو خونړیو چاودنو شاهد و چې 8 کسان پکې مړه او یو زیات شمېر نور ژوبل شوي وو. روستای خبر دا چې سنوډن اوس هم داسې اسناد لري چې امریکا ته په یوه دقیقه کې ډیر زیان رسولی شي. د بریتانیا چاپ ګارډین ورځپاڼې یو خبریال چې د لومړي ځل لپاره یې له سنوډن سره مرکه کړې وایي، سنوډن ډیر نور اسناد لري خو نه غواړي امریکا ته پرې ډیر زیان ورسوي. سنوډن دا مهال په روسیه کې دی او له دغه هیواد څخه د سیاسي پناه غوښتنه کړې، خو روسي چارواکي وایي دوی د هغه رسمي غوښتنلیک نه دی ترلاسه کړی. د امریکا د استخباراتي ادارې افشاګر فراری قراردادي په یوه مرکه کې ویلي چې ګڼ نور داسې اسناد په لاس کې لري چې په خپرولو سره امریکا ته لویه ضربه ورکولی شي. د برېټانیا د ګارډن ورځپاڼې یوه خبریال چې له نوموړي سره یې مرکه کړې، یوې ارجنټاینی ورځپاڼې ته د خپلې مرکې جزئیات ورکړي دي. ګرین ګرینوال په نامه دغه خبریال وایي چې سنوډن سره کافي داسې اسناد شته چې د هر بل چا په مقایسه په یوې دقیقې کې دننه امریکا ته زیان رسولی شي، خو ګرینوال وایي چې سنوډن نه غواړي نور داسې اسناد افشا کړي چې واشنګټن ته پرې ضربه ورسیږي. سنوډن چې له څو اونیو وروسته په روسیه کې شتون ثابت شو، له دې دمخه یې د بشري حقونو له ځینو فعالینو سره هم کتلي وو. ویل کېږي چې نوموړي د روسیې څخه د سیاسي پناه غوښتنه کړې، خو د روسیې حکومت وایي چې تر اوسه یې د هغه د سیاسي پناه غوښتنې رسمي غوښتنلیک نه دی ترلاسه کړی. دا په داسې حال کې ده چې امریکا سنوډن د خپل قانون له مخې مجرم پېژندلی او له ټولو هېوادونو یې غوښتنه کړې چې هغې ته پناه ورنه کړي. په همدې تړاو یوه ورځ دمخه د امریکا ولسمشر له خپل روسي سیال سره ټلیفوني خبرې وکړې او له هغې څخه یې غوښتنه وکړه چې د سنوډن په قضیه کې له احتیاطه کار واخلي. درنو لیدونکو، زموږ خبری سرویس په همدې ځای پای ته ورسېد. له ملتیا مو مننه. تر بیا مو الله ملتیا.